اوس ذکر کوي په دې آیت کې لس صفات د مؤمنانو نارینه او د زنانو او په دې لسو صفاتو باندې الله رب العالمین وعده کړې ده د مغفرت او اجر عظیم چې دا صفات په چا کې راشي الله ورته مغفرت کوي او لوی اجر به ورکوي او په دې کې دې صفاتو کې نارینه او زنانې دواړه ذکر کړي دي د دې وجه دا حدیث د نسائی کې راځي ام سلمہ رضی الله عنها چې وا هغې د دې شان نزول ذکر کړی چې زنانه راولګېدې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو درخواست وکړو او یو تپوس یې وکړو چې دا څه وجه ده چې د قرآن کریم کې د نارینهو سره خبرې کېږي او د زنانو سره خبرې نه کېږي د هغې څه تذکره پکې نشته او دا تپوس په خپله ام سلمه رضی الله عنها کړی و نو الله رب العالمین دا ایتونه راولېږل چې د نارینه او زنانو شریکه تذکره کړي په لسو صفاتو کې دغه رنګه بل حدیث کې راځي د ترمذي روایت دی ام عماره رضی الله عنها چې دا هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض کړی ما ارى كل شيء الا للرجال وما ارى النساء يذكرن بشيء دا سوجه دی دا الله نبی چې موږ کلم ګورو بس ټولې تذکرې د سړو کېږي او د سړو صفات بیانېږي قرآن کې د زنانو دا تذکره پکې نه کېږي نو الله رب العالمین دلته د نارینهو سره سره د زنانو صفات هم ذکر کړه ورنه قانون اصل کې دا دی چې په قرآن کې کوم ځای کې د نارینهو صفات ذکري زنانه پای کې مرادي وي ځکه زنانه دا تابع دي د نارینهو چې څومره صفات چې هغه د نارینهو ذکر کېږي ځای په ځای یا خطابات کېږي مؤمنانو نارینهو ته نو په دې کې زنانه هم داخلي وي خو د دې زنانو د دلجویۍ دپاره چې خوشحاله چې ګوره قرآن کې الله زموږ تذکره هم کړې ده نو دلته الله رب العالمین نارینهو سره سره د زنانو جدا جدا ورسره صفت ذکر کړی دی لس صفات په دې لسو صفاتو کې درې قلبي عبادات دي یو ایمان دی بل قنوت دی او بل خشوع ده او درې عبادات بدنیه دي ظاهریه د بدن ظاهر عبادات دي درې یو اسلام دی چې په دین باندې ښکاره عمل کول بل صبر دی او بل روژه نیول دوه پکې لساني عبادات دي د ژبې یو صدق دی رښتیا ویل او بل ذکر د الله رب العالمین کول په ژبه باندې دا د ژبې عبادت او یو پکې مالی عبادت دی والمتصدقین والمتصدقات صدقه ورکول دا مالی عبادت او یو عبادت دی د ترک المنکر چې هغې ته ویلی کېږي حفظ الفروج د خپلو شرمګاهونو حفاظت کول د بدکارۍ نه والحافظین فروجهم والحافظات دا لس صفات دی کی ذکر دی ان المسلمین والمسلمات یقینا مسلمانان نارینه او مسلمانان زنانان اولی دا صفت راوړل هغه نارینه چې اسلامي قبول کړی دی او ظاهري انقیاد یې کړی او تابعداري کړې ده مسلمین جمع ده د مسلمون مسلمات جمع ده د مسلمتون مسلم نارینه او مسلمه زنانه چاته وایي چې ظاهري انقیاد کوي د الله د احکام او خاص کر د فرایضو په حدیث کې بیا نبی صلی الله علیه وسلم 15 ارکان ذکر کړي چې دا په اول فرصت کې ادا کوي ځکه دا به فرض ده کلمه د شهادت د لمونځ فرض دی په دې باندې 15 وخت د دې اهتمام دی نو دغه رنګه روژه نیول دي د رمضان نو زکات ورکول دي چې کله به فرض شي او حج کول دي چې کله به فرض شي دي ته وایي ظاهري انقیاد د اسلام احکام او فرایض دا منل او دین علاوه به نور عبادات هم کول په دې کې فرضي مشته او نفلي مشته ګر
نوافل به هم کوي عبادات. نو دغه رنګه مسلم بیا هغه چاته ویلی کېږي اسلام کې معنا د استسلام او د انقیاد پرته ده چې د الله رب العالمین څومره احکام دي ظاهره کې به دا مؤمن بنده هغې ته منقاد وي عمل به پې کوي ظاهر به جوړ وي ظاهر. نور پسې ذکر کوي والمؤمنین والمؤمنات او هغه مؤمنان نارینه او مؤمنات زنانان دا دویم صفت دی. ورپسې ولې ذکر کړو دا ځکه ضروري دی دا باطني صفت دی دننه د زړه چې دا دلالت کوي د دوی په یقین د زړه باندې. ولې ځکه که چېرته ظاهري عمل کوي مسلمانان خو دننه یقین نشته عقیده صحیح نه ده نو بیا خو اعمال نه قبلیږي که نه تی دغه د کلمې ویل او آمنا قبلیږي لکه منافقانو باره کې الله وایي که نه ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر الله منو قیامت منو لا اله الا الله کلمه ویلې او عبد الله ابن ابي او د هغې پوره ډلې خو الله فرمایي وما هم بمؤمنین مؤمنان ګوره نه دي دننه په زړه کې ایمان نشته تش د خولې خبره ده بس. په دې ظاهري انقیاد هم ګوره کار نه کېږي تر هغه پورې چې دننه عقیده ورسره برابر نه وي ځکه د دې ایمان د صفت د وجې نه د اسلام اعمال قبلیږي. ځکه ورپسې ذکر وکړو د والمؤمنین والمؤمنات چې په زړه کې ګوره یقین هم شته تصدیق هم شته دی او د الله رب العالمین په وعدو باندې یقین دی. نو د ایمان چې کوم هغه شپږ ارکان دي هغې برابر دي. ایمان په الله باندې د هغه په ملایکو باندې د هغه په کتابونو باندې د هغه په رسولانو باندې نو په ورځ د آخرت باندې نو په تقدیر د خیر او شر باندې شپږ ارکان دي د ایمان کنه دا ټولې خبرې د زړه یقین ته کوزې کړي دي دې باندې یقین دی ده بیا د ایمان شعبې دي څانګې هغه څانګې به د اویاو نه زیاتې دي حدیث کې راځي نو د هغه شعبو د هغه څانګو د جوړولو کوشش کوي چې یاره دا څانګې مې د ونې نه پرې نه شي چې دا ونه ګورئ د ایمان ځکه نبي صلی الله علیه وسلم بیا د ایمان مثال د ونې سره ورکړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی الایمان بضع و سبعون شعبه دا ایمان چې دی دا څه د پاسه اویا څانګې دي د دې گویا کې دا ایمان یې مشابه کړو د ونې سره نو په ونه کې جرړی نو په ونه کې تنی نو څانګې نو د هغې پاڼې او د هغې میوې وي نو دغه شان د ایمان هم مختلف شعبې دي علما په کتابونه هم لیکلي. امام بیهقي رحمه الله شعب الایمان 9 جلده کې دی او بعضې علما هغې اختصار کړی دی په یو رساله کې عرب عالم هغه مختصر کړی شعب الایمان یو رساله کې او د شیخ ابو سعید رحمه الله هم یو کتاب لیکلی شعب الایمان پښتو کې د ایمان شعبې راغونډې کړي دغه شعبې به هم کوشش کوي چې دا ونه دې مزیدارې او دغه صفات په ځان کې راولي او بیا د ایمان په باره کې به دا عقیده ساتي چې دا زیاتېږي او کمیږي ځکه قرآن نه معلومه ده فزادهم ایمانا فزادتهم ایمانا زدناهم هدى. امام بخاری 8 آیتونه راوړي کتاب الایمان کې او دا مسئله ته ثابته کړي چې ګوره ایمان کله زیاتېږي او کله کمیږي. یو بدعتي ملا په یو وخت کې د پینډۍ نه به راتلو شریف غونته کې شیخ صاحب سره مناظره و تقلید باندې شیخ صاحب ورته شیخ امین ورته دا آیتونه پیش کړي چې ګوره قرآن کې الله وایي چې ایمان زیاتېږي نو هغه وایي دغه زیاتوالی کموالی کوم ځای کې راغلی د بای سړی سې قمقلي هلکه خو چې یو شی زیات شو خو مخکې کم وکړه دا خو یو بدیهي خبره ده او ته د دې نه واسې یو د فلسفې بحث جوړی لګیا دا بای سړی هسې په زول بحث به کوي لګیا خلک ځان پورې خندوي چې کله ورته شیخ صاحب بیا د ایمان د ضعف دلایل شروع کول نو جګړه پکې جوړه شوه مناظرې ته ورانه شو و ټیم ختم دی زه واده له روان یم پینډۍ ته ځم چې دلایل شروع کېدل نو شی وران شي د دې بدعتیانو طریقه هم دی چې کله پته ورته ولګي چې اوس د عالم ماته دلایل شروع کوي او خلکو خیارېږي پوهېږي نو زنده‌باد مرده‌باد شور چغې ځان سره پوره ګروپونه راوستل
بس مناظره ورانه شي او چغو کې دوی تکړه دي بیا وي مونږ وګټله وای نو ایمان ګوره کمیږي مو زیاتېږي د زیادت په باره کې په قرآن کې ایتونه دي او د کموالي تذکرې په احادیثو کې راغلي لکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده چا په تاسو کې منکر ولید او د لاس طاقت په لاس دی باندې کې فإن لم يستطع فبقلبه د لاس طاقت بیده فإن لم يستطع فبلسانه د لاس طاقت نشه په جبه دی باندې کې او فإن لم يستطع فبقلبه بعضی وخت ولې د جبه طاقت هم نه سو خبرې ته وګ نه دی نه مانی نبی په دې سره کې ورته بده ګورو آلته نبی علیہ السلام اخیری جمله سوی وذالک اضعف الايمان وګور د ایمان کمزوري نبی علیہ السلام ذکر دا د ټولو نه کمزور ایمان دی وګور معلومه شو ایمان کمیږي کمزور شي نبی علیہ السلام اضعف ډیر زیات کمزور شي دا څنګه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله کله د انسان په دې ځل کې دا ایمان د ذره په مقدار می د باجری د دانی عمر می په حدیث کې ذکر د امام بخاری هغه حدیث راوړي نو ګوره د ایمان کله کله دومره کم شي چې ذره ته راشي او دا څنګه د وربشي دانی ته راشي دومره کمیږي نو زیاتواله هم ثابت دی کمواله هم ثابت په ایمان کې زیادت او کمواله راځي به ایمان زیاتېږي په طاعات باندې چې څومره د عبادت کول د الله سره تعلق او ذکر او اذکار او اخلاص او تقوا او خولي صفات بس ایمان باندې زیاتېږي او چې کله انسان ګناهونه کوي نافرمانی نه کوي حرام امور هغه اختیاري منکرات او تلاش چې څومره دومره ایمان را پریوزي د ایمان ټمپریچر ښکته را روان او دا د قرآن نه معلومه خبره ده د حدیثو نه معلومه ده د سلف او د محدثین او د اهل السنه والجماعه علماء په دی باندې تفصیلی بحثونه کړي نه معلومه ده بلکې دا د وجدانیاتو نه معلومه خبره ده په خپل انسان ته محسوس کیږي د وخت زما ایمان څنګه اندازه کړي کله کله به دی دومره د ایمان بر رواني چې نفلونه په شوق کې او کله کله د ایمان داسې کمزوري شي ټول ورځ به تیر شي سړی ذکر مونږ کې بالکل دا ځل خړ شوی ګډوډ شوی کیفیت د کله یو شان کله بل شان دیو جنا صحابه بویل وې د ایمان دا کیفیت د سی لکه داسې اوړي راوړي د زړه دا کیفیت د ورځې ځکه موږ مختلف احوال سره مخامخ کیږو کنه لکه دا مرغۍ چې ټوپونه وای د یو څانګې نه بلې ته او د بلې نه بلې ته اوس چې ګوري یو مرغۍ په یو څانګه ناسته چې بیا ګوري په بله کې ناسته بیا چې ګوري بلې ونې ته لاړه شي دقه شان زموږ دا زړه د ورځې دانګونه وای کله یو ماحول کې کینو دا غي اثر را باندې وش الته نه پاسو به بل ځکه بل خبره شروع شي بیا هغه طرف ته متوجي شو نو دې به بار بار نگرانی کوي دا کیفیت دی بدلیږي را بدلیږي کنه په یو کیفیت باندې نه پات کیږي دا ایمان چې نسی به یو کیفیت دی دا خو پیغمبرانی چې ایمانی ورس پورس بڑاویږي او بڑاویږي او بر رواني ترقی پکې راځي او مونږ تاسو چې نو کله یو شان چې کله بل شان شي هغه حنزله رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام تراو پلار را روان دی او ابوبکر مخله ورغه دا چې وی نافق حنزله نافق حنزله حنزله منافق شوی دی حنزله منافق شوی ځان ته منافق وي ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورته څه چل شوی دی حنزله چې ځان ته منافق وي څه چل دی هغه ورته ته ګوره مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم مجلس کې ناستیو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې چې کله د جنت او جهنم او د آخرت خبرې کیږي د الله د ملاقات او د خپل خبرې نو زمونږ ایمان کم اندازه کې او کله کله د سترګو نور سره اوښ کې رواني دلته هم زړه یو شان دی او چې بیا کور ته لاړ شو د ښځې سره کینو بچو سره کینو هلته بیا هغوی سره خاندو را خاندو ګپې شپې لګو نو بیا هلته زمونږ وایي هغه کیفیت نه نو حنزله رضی الله عنه ته دا سخت کار شو منافقت چې منافقت دی نبی علیہ السلام په مخ کې یو شان دی او په کور کې بیا بل شان دی نو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره مغم پیدا کړ ځکه هغه متقی سره پرهیزګار چې لکه دا چل خو په موږ هم کېږي د نبی صلی الله علیه وسلم مجلس کې چې ناست یو شان او چې بیا کور ته لاړ شو کیفیت بدلیږي ویل زه اوس زما مسله ستا مسله ده زه چې لاړ شو نبی علیہ السلام نه تپوس وکړو نو چې کله لاړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته دا خبره پیش کړه دا څه وجه دی د الله نه
ستاسو مخې ته کیفیت یو شان وي بیا په کور کې بل شان لکه اوس موږ درس ته ناست یو کیفیت یو شان جمعې خطبې ته ناست کیفیت یو شان تلاوت کې روژه دي نیولي کیفیت یو شان خو چې کله سړی کور کې ملګرو سره ګپ شپ کې کینی بیا کیفیت بدل رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اے حنظله دې ته منافقت نه وایي دا خو د زړه د انسانانو په یو کیفیت نه پاتې کېږي ولکن ساعه و ساعه دا د بیل بیل ساعت خبرې وي معنا دا د انسان باندې مختلف ساعات راځي داسې خو چې مکمل دا دې بند کو د جومات په دې ګوټ کې دې کېنه او بس چې خوځېږي بناو بس مکمل هم دا فکر کوه انسان ډېر کمزوری دی دا دین به په ده باندې بوج او بیا ورته دا وفرمایل نبي صلی الله علیه وسلم که تاسو په هغه کیفیت برقراره پاتې شئ چې کوم زما سره ناست یو کوم کیفیتي نو بیا خو لصافحتکم الملائکه بیا خو تاسو سره ملایک ستړي وشي کوي لاسونه به در سره میلاوي بیا په تاسو ملایکو کې فرق څه شو ځکه چې د ملایکو خواهشات نشته دی او ستا هم نه وي او ته وایې چې نه به ښځې سره مینه کوم او نه به بچو سره خاندم او نه به ملګرو سره ګپ لګوم نو بیا خو ستا خواهش ختم شوی بیا خو ته ملایک یې بیا خو ملایک تاسو سره ستړي مشي کوي دا مطلب و د نبي علیه السلام نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقصد دا وی حنظله دا جایز خبرې دي په کور کې خپلو بچو سره خندا کور والا سره ګپ شپ لګول ملګرو سره ګپ شپ سړی ولګوي چکر مکر ولګوي دا څه حرامې خبرې خو نه دي دا الله جایز کړي مباح امور دي د دې الله رب العالمین موږ له رخصت راکړی اجازت یې راکړی خو چې داسې یو کار ونکړو چې ایمان ته هم چوټ ورسي خو چې دومره یي چې ستا یو فکر جوړي عقیده دې برابروي آخرت درته یادي قیامت درته یادي د الله او د رسول په وعدو دې یقین وي چې کیفیت دې خیر دې که هغه شان نه پاتې کېږي کوم چې زما مجلس کې نو په دې څه ګناه نشته په دې نیول نشته او دې ته منافقت نه وایي منافقت خدای چې په خوله باندې د ایمان خبرې کوي او زړه کې د ایمان نه په خوله باندې د دین خبرې کوي او دننه په زړه کې د نعوذ بالله زړه سره په زړه کې د دین سره نفرت دی د دین خبرې در باندې بدې لګي په زړه کې اوسې په خوله وې دین مې خوښ دی منافقت خو دې ته وایي نو پوهې کو په دې باندې چې دا یو شان کیفیت نه پاتې کېږي ځکه یو روایت کې راځي دا ایمان کیفیت داسې لکه یو بڼکه ده د یو مارغه او په یو صحرا کې پرته ده نو هواګانې پې لګېږي کله یو طرف ته واړه یو کله بل طرف ته واړه دغه شان د انسان د کیفیتونه د ورځې کله یو شاني کله بل شاني کله یو موضوع موږ راواچو کله بله خبره را سره پیښه شي کله بله خبره را پیښه شي او کیفیتونه زموږ بدلیږي را بدلیږي دا د انسان مزاج دی بدلیږي را بدلیږي نو والمؤمنین والمؤمنات او هغه نارینه چې ایمان والا دي او هغه زنانه چې مؤمنې دي د ایمان صفت پکې دی دریم صفت والقانتین والقانتات او تابعداري کوونکي نارینه او تابعداري کوونکي زنانه دا دریم صفت دی د قنوت قانت د قانتین جمع د قانتون یو سړی چې هغه تابعدار دی او قانتات هغه زنانه چې هغه تابعداري کوونکي زنانه دي په قنوت کې معنا د تابعدارۍ پرته ده دغه رنګ دي کې معنا پرته ده د الله د بندګۍ د الله بندګي کوونکي نارینه او بندګي کوونکي زنانه خو دې قنوت کې ورسره معنا د اخلاص مراد وي علماو ځکه یوازې بندګي خو نه ده کړی چې صرف تابعداري ده او دننه اخلاص نه بیا خو نه قبلیږي عمل هم کوي تابعداري هم کوي د احکامو د شریعت خو په اخلاص یې کوي د الله د رضا دپاره نه د دې لپاره چې ریا یو د خلکو دپاره کوي او شهرت دپاره کوي بلکې د الله د رضا دپاره کوي دی ورپسې دا قنوت صفت یې ځکه راوړو چې کله کله انسان عمل بم کوي مسلم دی مؤمن هم دی دعوه د ایمان بم کوي خو اخلاص به پکې نه وي نه والقانتین اخلاص به در کې وي ګوره د بندګۍ هسې دعوه به نه وي د ایمان دننه به زړه کې اخلاص او دغه اخلاص په بنیاد به تابعداري وي والقانتین او تابعداري کوونکي نارینه والقانتات او تابعداري کوونکي زنانه مطلب دا دی کې به اخلاص همیشه وي څلورم صفت دا دی والصادقین والصادقات او رښتیا ویونکي نارینه او رښتیا ویونکي زنانه صدق چې دی په خبرو کې او صدق په وعدو کې
وعده وکړله هم رښتینی به وي خبرې وکړلې به هم رښتینی وي وعده خلافي به نه کوي بغیر د عذر نه که عذر راشي ته به وعده خلاف مه وایه وعده خلاف هغې ته وایي چې په کم ټایم تا سره وعده کوي دغه وخت کې په زړه کې غلا وي دا کار نه کوم مړه چې دا سړی موږ دې مخې نه لري شي دې ته وعده خلاف او ما تا سره وعده وکړله چې لکه سبا به دا کار وکړو یو دم ما ته سم عذر را پېښ شي نو عذر چې دی دا قبول دی الله یې قبلوي بنده به هم قبلوي نو رښتیا ویونکي چې هم خبرې رښتیا کوي هم وعدې رښتونې دي والصادقین والصادقات نو ګوره د قنوت نه بعد دا خبر راوړله چې تابعداري کوي نو رښتیا هم وایي زړه یې هم جوړ دی نو ژبه هم جوړه ده د ژبې عبادت دی رښتیا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی آیا ایمان دا کیدای شي سړی د مؤمن وي او هم د دروغجن وي ایمان او دروغ جمع کیږي نبی علیه السلام فرمایي دا نه جمع کیږي دا نشي کېدلی چې یو مؤمن دی او مؤمن دی دروغجن وي نو رښتیا ویونکي نارینه او رښتیا ویونکي زنانه حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یو انسان رښتیا وایي او د رښتیا کوشش کوي ويتحرى الصدق کوشش کوي د دې زه به رښتیا ویم د دې ورسره اهتمام او فکر حتی تر دې پورې یکتب عند الله من الصدیقین د الله رب العالمین په نسبت باندې د صدیقینو کې ولیکلی شي د صدیقینو یو رجسټر دی په هغې کې ملایکو ته د نوم درج کړي دا رښتونی انسان حتی یکتب عند الله صدیقا د الله په نسبت باندې دا صدیق حساب شي رښتونی انسان صادق انسان والصادق والصادقین والصادقات ورشتیا وینکی نارینا ورشتیا وینکی زنانا والصابرین والصابرات او صبر کوونکی نارینا او صبر کوونکی زنانا دی ورپسې ذکر راوړو چې دا رښتیا دی ویل په خبرو کې او دین د رښتیاو خرافاتو نه او د دروغو نه او د شرکیاتو او بدعاتو دین ځان ساتي اکثر خلق به د خلاف چې رښتیا وي خلق د خلاف کوي نو ذکر ورپسې راوړو صبر چې بس صبر وکړي الله رب العالمین ته دې کې مشکلات راځي دا پنځم صفت دی صبر ځکه رښتیا سره مصائب وي تکالیف وي نو د تکالیفو د مصائبو علاج هغه دی صبر صبر کې چې کوم دی معنا پرته ده د تریخوالي معنا پکې پرته ده والصبر كاسمه مر بعض علماء وی دا صبر دی خپل نوم په شان د چې کوم دی تریخ دی مر مذاقته والصبر كاسمه مر مذاقته دا صبر د خپل نوم په شان ته ذائقه ترخه ده ولكن عواقبه احلى من العسل یو شاعر خو نتایج به د ګبین او د شاتو نه خواږه دي صبر تریخ دی خو نتیجه خوږه ده پښتانه مو د صبر میوه خوږی دغه شان شاعر یو عرب شاعر ویلی چې الصبر كاسمه مر مذاقته ولكن عواقبه احلى من العسل ځکه د صبر کې معنا د تریخوالي پرته ده دا ګران کاری او دا صبر په ایمان کې د ایمان غټه شعبه ده علي رضی الله عنه دا فرمایلی صبر کې خپل معنا د ټینګوالي د کلکوالي مشکلات راځي او ته به هم کلک ولاړې په دین باندې دې ته صبر او د صبر درې اقسام سورې بقره کې موږ ذکر کړی صبر دی د الله په طاعت صبر دی د ګناه نه نو صبر دی په مصیبتونو باندې د ټول امور کې صبر په دین باندې کلک پاتې کېدل علي رضی الله عنه فرمایلی دا صبر چې دی الصبر من الايمان بمنزله الراس من الجسد من لا صبر له لا ایمان له دا صبر په ایمان کې د سیدې لکه په بدن کې دا سر بدن نه چې نور اندامونه پرې کې اپریشن وکړي نو خیر دی بدن نه مري اندامونه خلک ضرورت راشي مجبوري راشي بیماری راشي سخت کینسر اندامونه دې پرې کوي خلک ډاکټرانو یې دا اندام ته لري خو مري خو نه انسان خو که سر دې ته لري کې بس ختم شي دا صبر په ایمان کې دې یو شی علي رضی الله عنه فرمایي بمنزله الراس من الجسد لکه څنګه په بدن کې دا سر دی من لا صبر له لا ایمان له ګوره که پچا کې د صبر صفت نه ګوره د ایمان نه پاتې کېږي ځکه دا صبر داسې لکه په ګاډي کې دا بریک چې لګېدلی شي ګاډي کې بریک نه خو پار شي نه غورځي که نه
ګاډي اکسیډنټ کېږي تباه کېږي. نو صبر دی که چېرته ته نیکي کې په صبر کېږي. اوس مثلا دا د ګرمۍ سختې اوږدې اوږدې روجې نیول په طاعاتو چې د صبر نه و نو روژه خو نشي نیولی د ګرمۍ صبر په طاعاتو. نو دغه رنګه د ژمي په یخ سار کې راپاڅېږه او په یخو اوبو اودس کوه چې ګرمې نه وي او ته یې چې نه بس پرېږده یخې دي خو اوس دا مونځ رانه خراب نه شي. خو دا خو صبر غواړي که نه دې ته صبر په طاعاتو وایي. دغه رنګه هره نیکي وګوره. دا اوس چې تاسو ناست یې خو صبر دی که ځکه ناست یې درس ته که صبر چې نه سړی نه شي ټینګی وتښتي بعضې خلک مړه پرېږده اوس به درس ته ناست. نو هره نیکي دا طاعت چې کېږي په صبر کېږي. نو دغه رنګ د ګناه نه ځان بچ کول دا هم په صبر کېږي. چا کې چې صبر نه په هره ګناه نه غورځي بریکې فیل شوی بس خپې ورته سستې شي. او چا کې چې الله رب العالمین د صبر ماده اچولي نو ګناه راځي مخې ته اگر که دی بلکل هېڅوک یې نه ویني خو دی د الله نه یېرېږي نه یې کوي. دا د صبر د وجې د ګناه نه ځان ساتي د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتي. نو دغه رنګه درېیم صبر دی په مصیبت باندې. مصیبت راغی مشکل راغی بس الله رب العالمین ته وایي الله ستا د تقدیر فیصله وه زما پرې رضا ده. الله رب العالمین نه صبر وغواړي. دې وجې نه صبر سخت کار دی ځکه الله قرآن کې فرمایي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. یقینا الله تعالی صبرناکو ته به حساب بې حسابه اجر ورکوي. صبرناکو چې کوم اجر دی هغه بې حسابه ده هغه الله رب العالمین ته معلوم. څومره چې په انسان کې دا صفات زیات وي دومره ایمان قوي وي او مضبوط وي. دا نور صفات به بل درس کې ذکر وکړو انشاءالله. ان المسلمین والمسلمات یقینا مسلمانان نارینا و مسلمانان زنانا والمؤمنین والمؤمنات او ایمان ولا نارینا و ایمان ولا زنانا والقانتین والقانتات او تابداری کونکی نارینا و تابداری کونکی زنانا والصادقین والصادقات او رشتیا وینکی نارینا او رشتیا وینکی زنانا والصابرین والصابرات او صبر کونکی نارینا او صبر کونکی زنانا. اشهد ان لا اله الا الله